ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. دا ميزان متعلق زمن بحث هغه شروع ورځ د قیامت باندې دا تلی دا بقای میدلی شي او د انسانانو اعمال به تللی کی او دایي مخکې څه بحث مونږه ذکر کړی و. نن بل بحث دایي متعلق داري دا میزان دا ودرولی شي د څه دپاره ودرولی شي او د چا دپاره به دا ودرولی شي او دا به کله ودرولی شي. دا یو څو خبرې دي. میزان دا به کله قائم کیدلی شي؟ په دې کې دلایلو ته چې سړی ګوري او احادیثو ته او نصوصو ته سړی ګوري، دا په هغه ټایم کې ودرولی شي چې کله حساب کتاب ختم شي. الله ته پوسونه دې خلکو نه وکړي او حساب کتاب ورسره وکړي، دای نه وروسته و بیا دا تله ودرولی شي. لکه امام قرطبی تذکره کې هغه د بعضې اهل علمونه نقل کړی دی، هغې ویلې چې کله حساب ختم شي نو بیا د هغې نه وروسته به وزن د اعمالو کیدلی شي، ځکه وزن دا د جزا دپاره کیدلی شي او د بدلې دپاره چې خلکو ته وښودلی شي چې ستا د عمل دا حیثیت دی. لکه دا تپوسونه کېږي کله خلک په دنیا کې هم د چا نه تپوسونه وکړي، خو بیا ورته هغه اصلي نتیجه ښیي، نتیجه دې دا ده. ظاهر د نصوص نه هم دا معلومیږي چې دا پسته حساب نه ده، دا اول به حساب وي بیا میزان بیا تله ده. دویمه خبره چې دا میزان دا به د چا دپاره ودرولی شي، یعنی دا اعمال به د چا تللی کېږي. په دې کې بعضې اهل علم ویلي دي چې میزان دا د هر چا دپاره دی، که هغه خالص مؤمن دی، که خالص کافر دی، او که فساق دی او منافقان دي، د ټولو دپاره به دا میزان قائمېدلی شي او د اعمال به تللی کېدلی شي. دویم قول په دې کې د اهل علم دا دی چې نه، د میزان د هر چا دپاره نه دی، بعضې خلکو اعمال هغه تللو ته ضرورت نه لري. لکه نیکان خلک چې کم دي چې د هغې نیکۍ غالبې دي، هغې ته څه ضرورت نشته دی. خالص کافر دی، د هغه ګناهونه معلوم دي، هغې ته څه ضرورت نشته دی چې اعمال وتللی شي. دا چې تللی کېږي نو صرف به د فساقو او دا خلکو چې د هغې نیکۍ او بدۍ خلط شوي دي، نیکۍ او بدۍ د هغې ګډې شوي دي، نو دې دپاره چې د هغې هغه نتیجه معلومه کړلی شي او دته وښودلی شي، نو د هغې اعمال چې دا به تللی کېدلی شي. لکه دا د یو حدیث ته معلومیږي، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: یدخل الجنة من امتی 70,000، زما د امت نه به 70,000 کسان دا جنت ته داخلیږي، بغیر حساب، بغیر سر حساب نه. نو چې حساب ورسره نه کېږي، لهذا اعمال یې تللی کېږي هم نه، کنه تلو ته څه ضرورت نشته دی. او دا کوم خلک دي؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: هم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون وعلی ربهم یتوکلون. دا خلک دی چې هغې د چا نه دم مطالبې نه کوي. دم کول دا جایز دی او دم مطالبه جایز ده، خو لیکن خلاف توکل ده،
افضل خبر انا ده بهتر دار چې تر چان دم طلب نکي کامل توکل په الله باندې وکي چې بس الله بیماری راوسره الله به خکې خدا دا زمونږ انت خلکو دا عقیده نشي جوړېدلې دا چې کوم اوچت اوچت خلک دا داغي عقیده جوړېږي او چې کوم زمونږ په شان ته خلک نو هغه دومره برداشت نشي کولې نو کامل مؤمنان هغه دي چې هغه مکمل ځان الله تسباری چې بس بیماری راوستې او هغه به خکې نور ده دم مطالبه را چانه جایز ده من نه ده حرام نه ده گره لیکن اعلا مرتبه چی کم داغه نه ده وان حدیث که دار آغلی بلت ده موله شی من استطاع من کم این فاقاو فر یه فل پتاسو که ده چا وست رسی که چه خپل مسلمان رو تا پیدا ورسی و ده رسی و ده پا خپل سوک ده موله شی خطر چانه مطالبه که وره دم آن کتا پا چا پا خپل ده موله چه زری پا خپل تربان دمون بیتک ده بیس مخالفت نشتره خود تو بچاتا نوی چه مادم مکا داغا آلا مرتبه را توکل چه داغین خلاف را دی او داغا خلق دیوی چه آغی بدپالی ننیسی ارس آغی وی چه داد اللہ پا تقدیر بانی دی بدپالی مدپالی آغا نشتره پا اسلام کے لیکن سنگ چه زمان دا باز خلق دا بدپالی ننیسی خاص کر زمان پا کورونا کے زنانا پا دی باب کے لئے کمزوری دی چه آغی معمولی چرت پا کور کی نقصان راشی نوی زنانا کورتا راواده شیوی یعنی جی مخ که زمانگ حالات ٹک کو خوش دا پلانه راواده شوی دا بزمانگ حالات چی کم دیا خراب شوی دی او دا را دی اگر سپیرتوب دی دا عقیده شرکیه عقیده دا دا غلط عقیده دا سپیرتوب میرتوب چی کم دی پا اسلام کی آغنش داری لا طیرت فی الاسلام اسلام کی سپیرتوب میرتوب آغنش داری لیازا دا خبر پریدی و دی حدیث دا معلومی کی چی اویاز را کسان پا ایبان حساب نشتره چی حساب پی نشتر جو عمالی من تلیلے کی آن حدیث ترمیزی کی واسه بیادام را غلی دی آئی کی خوشخبری موسر دا چینا دی 70,000 کسانو کی با دہر زرو کسانو سر 70,000 نور ملگری دی 70,000 کسان اویاز را کسانو کی با دہر زرو سر اویاز را کسان نور ملگری داد اللہ پا فل فضل سر و ثلاث حثایاتین دری لپی دا اللہ دی اغبر جہنم نورا باس دری لپی دا پا حدیث ترمیزی کی راغلی دی دارنگی بعضی اہل المویلی دی چی پورز قیامت بانی خلق چرا پورتا کیدلیشی لکہ امام احمد بن حرب رحمت اللہ تعالی علیہ اے فرمائی دی پورز قیامت با خلق دری ڈلی را پورتا کیدلیشی دری ڈلی فرقت اغنیاو بالاعمال الصالحہ یو اگر ڈالا دا چی اگر مالداران دی پا نیکو اعمالو سرا دا نیکو اعمالونا خمال اعمال لی دیر شے ورسر ورسر دی او دیم فرقتن فقراء یو اگر ڈالا چی غریبانان دی ایچ شے ورسر نشتره نمونز نر غجا نزکات نتذکر اسکار نتلاوت خالی او تشتور تلیل تولار لی او دریم چی کم دی فرقتن اغنیا ثم یسیرون فقراء مفالیس او درے مڈل آگا دا چھے پا قیامت کی خورا پور تشیوی دی دنیا کی ازان لدے کامال کرے واقعی ازان سے وڑی دی خمال آمال لی لیکن روست با بیا غریب آنان شی روست دا ورکے با غریب آنان شی دا کم خلق دی حدیث تابو داود کی امر آگلی پا حدیث مسلم کی برا آگلی چھپائی کی دو قسمہ خلق و طبقی اشارہ دی یو روایت کی یو قسم دا بل روایت کی بل قسم دا یہ روایت کی خدا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اتدرون من المفلس تاسو پہ پوئے گا چی مفلس سوکتے غریب سوکتے صحابہ کرام عرض کی المفلس فینا من لا درہم له ولا دینار مفلس پمن کی غریب پمن کی آگا دے چی آسر نہ درہم ورسر نہ دینار ورسر صحابہ تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نانا مفلس دانا دے مفلس اغا کستے غریب اغا کستے چی پورز دا قیامت پانی راشی منزون مور سردی روجی مور سردی زکاتون مور سردی نور نیک عمال ہم دستر مور سردی لیکن دا دیو کس بیزتی کڑی دا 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 غیبت کڑی دا تے کنزل کڑی دا دا مال خوڑ لے دے بس دا دن بدا نیکی اغسط لیکی و اغلب ورکول کی حتی چی دے بخالی پاتی شیو نیکی بوس پاتی نشی او حق داران دیر پاتی شو بیا بدا غا خلکو گناون را اغسط لیکی پا دا بورارت لیکی اصل کی غریب دارے دیو جنہ سفیانی سوری رحمت اللہ تعالی علیہ و فرمائل انکا ان تلق اللہ بسبعین ذنبا قتد اللہ سپورز قیامت پانے میلاوشی
أستا أو ياقون أوني فيما بينك وبينه خباقون أونك كم استاود الله بما بين كريم أهون عليك من أن تلقاه بذنب واحد هو بينك وبين العباد دا بڑیر آسانی دا اویا گناہونا چی تا پورز دا قیامت بائن دا اللہ سمیل آوشی استا اویا گناہونای دا بڑیر آسانی پنسبت دا دے بانے چی یو گناہ استاو دا بندگان میں اس کی باقی پا دی یو گناہ ولی اللہ ارحم الراحمین دے ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اللہ گناہونا ٹول معاف کئی لیکن پردے حق نہ معاف کئی یو حدیث مخ کی بازی کر کھڑے و تاسو تک استا سیادی چھ پردے حق پسڑی بانی پاتی بھی نیو حدیث کی دار آگری کہ یو سڑے نہو لسکرت شہید چھی نہو لسکرت دے جہاد پیدان کی شہید چھی بیا چندوے چھی بیا شہید چھی کچھ حق پیدا غیر پاتی رے قرص پیدا غیر پاتی رے نشک لے جنت تا نو یا گناونا وی دا آسان دی چھ استاود اللہ پا مابین کی استاود بند پا مابین کی چھکم حق دے دانا معاف کی گی دا فقراو دی آپ غریبانان و مساکین حقیقتاً دا دی دا مرون دا پردے حق خوڑا لبنگتا سکار رکھ کار کی پا کس با قسم حلو بانے خیر خواہی خو من کی ختم شوی دا من خو خیر خواہی بالکل لرے کرے دا حال داو چیز ما نبی علیو اب دین و ان نصیحہ دین خالص خیر خواہی دا زب تا تفیدہ رسوم تم ما تفیدہ رسے زب استان زرر تفکم تب زان زمان زرر تفکے نن ہر سڑے اگر ضرر ناک توڑ شوئے دے خیر خواہی ماں دا پچا کے نشن رے تا سو گو رہی زمان پا دے ملکی دے حالات تو گو رہی ہر سڑی نا خامار جوڑ شوئے کرے دے جوڑ شوئے ہر سڑی نا خامار جوڑ شوئے دے کہ پردے حق خوری خیر خواہی پا ایچا کے نشن رے تا سو گو رہی نن نا گرانی چھ پا منگ بانے راگ لے دے کنا نا دا خوزان تم قتل پکا دے کنا ولی پا منگ بانے راگ لے دا او بیا دے خلق تو گو رہی خپکی گو بنا زطول نیا دوم زا خلق یا دوم چی کمو که ده خیر خواهی مادا نشدره تاسو زمان دیخ پل مسلمانان تو گوری بل تا خیر رسی نا والی چی زان قرط دکی زان بل دی اللہ نو لکی ملکی نو دی بلی یا چل تا حکومت اعلانو که پلانیش ارزان پلانیش ارزان دیو ایدا پاپا گران قیمت راوڑی زین خرسون پا دی باری خودل تا بی اسٹاک جمع کرده دا موخ که دا او چی حکومت وی وی گران دے سبار پاساتی بانی یو شیز بیم نی راوڑی دا بارنا یو شیز دا تا خبر نی بیگا شی گران شوی بی خبر نشوی بیگا گران شوی دا خیر خواهی دا گوری دا ظلم دے چی کد حکومت خبر پا دیو که منو دلوی چیار یو حکومت چیز ارزان کو دا گران کو که پا دی که خبر منو دل ضروری نو پا دی دویم که ولی ناروا دا پا دی دویم که بی منو دل ضروری دی کنا دا زمنگ آغا انسانیت تے او بیا آغا ربی دیگر مولی سے خبر آسا آغا عجیب خبر که زمنگ دی خلق تم تعجب دے کنا چی کم شے گران شی دی والا خر زور ور کی چی گران شی دی والا زور ور کی چرگان سے بگران شوی ار سڑ شکایت کے چر گران دے گران دے چرگ نانا و بلشن خوڑے کی صرف چرگان خوڑے کی چرگ نبا غیر نشت پری دنیا کی بلسا خو پری نہیں کنا دا اگر میں یہ خبر رکھو اللہ ٹیم کی غوڑی گران شیویل ویل دا ظالم قوم دے ذلیل قوم دے دا چی کم شے گران شی خوال زور ورکی ویل ویل دا قوم دے ویل یو دریو رازی یوا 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 افتا دا چکنی سر روٹی ہو چکنی سر غوڑی دی نہیں استعمالے ویل تا گور چیدہ کسی بود غوڑو رڈکی کنا بیڈکی ویل چو ٹول ملک تا بائی کارڈو کی چو ٹول ملک تا بائی کارڈو کی چرت نو خرمزا سبزی استعمالو ما سبزی تیر شیر خارزان دا او دل تا شیر بل شیوران کڑے کنا زمانگ دا تکلفات بدی جون کی دمرا گران شیر تکلفات چی میلما راشی کنا میلما نیا غلم دی کچر تا سبزی راویست را یا چی دال چر تا راویست جی بیابا دانے کنڈ خز جوڑا کڑی زی پزی بنا سیر جی اس قدر الالا ونکو اس سبزی راویست ریوا دغه میدان دا چرک ورار تے ام دغه گندگی تی جوڑی گی او کٹ بینڈی او ساگ وط ورار تے ام دغه گندگی تی جوڑی گی یا سو سیکنڈ پا دیخلو کہ خون دی خبر خلاصا اس طرح چرک نا بغیر مڑے گی نا چی تازانا کونڈا خد جوڑا کری نو غریب سڑے غب مجبورا کرے پا دی بارے چی قرص پیسی برائی دا گواندی نا دی چرک ولی راوڑی دا قوم دی یو افتا لس رسی در شرگان نبائی کارٹو کی چی دا پدی پنجرو کی وطا مڑی کرے بی مڑا بے مراجی را شاسی والی
خو چې کوم شی ګران شي په دې د هغې نه زور ورکړي ښه وله زور ورکړي زور څه نه ورکې وله وی نه خورم بس بل شی به استعمالوم زموږ په ژوند کې تکلف ډېر زیات دی تکلفات چې زموږ زړه څه شی غواړي بس څه کوو حال لارې شاه عمر عبدالخطاب رضی الله عنه فرمایل چې د چا هر شي ته زړه کېږي او دی خوري دا هم ګوره عشق پرستی ده اياكم التنعم فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين د ډېر عرش پرستۍ نه تنعم دې ته ویل کېږي چې څه زړه غواړي بس هغه خوري په مخه باندې په مخه باندې د دې عرش پرستۍ نه ځان وساتئ وایي ځکه د الله بندګان عرش پرست دی عرش پرستی پای کې نه وي لږ سادګي هم پکار ده الغرض کومه ګناه چې هغه ستا او د بنده منځ کې دا ډېره خطرناکه ده دارا میزان دای تفسیرو بل اورس د قیامت پانی د میزان نروستا بے پل لگی داڑے خطرناک مرحله ده او زمن خلق تی غافل ده منگا صرف د جماعت پوری مسلمانانی و جماعت کرا تا چاک سوی جو اغسر واورو بیرت جوزو بیا خیر خیرت ده ایچ شیع نشتره ایو سڑی ماخ کی بات آسوی ری کنی ایو سڑی و اغشر تا بیان کاؤ قبر متعلق باسی کاؤ یو تبلیغی و باسی کاؤ دا قبر متعلق چی قبر کی داسی ماران دیو لڑمانان دیو تیری دیو ورون دیو وغیرہ چی کل بیان فارشی یو دہری شانتا ہو اگو تیویل امیر سیب تاسی چایی را ولی ویل خیر خیرت دیس دشتنی ویل خیر خیرت دی اقشان حال زمان جوڑ شوی دی خیر خیرت دی مولی سیب اسی تا چایی را ولی خو پوی بشوالا چی کل دی حالات سب خامخ شو مونگا او دا خوزمونگ مخامخ کی دلی سوک تین کار کئی دا نصرات پوری سرات چو تو لکی جسر دا یو مرحل منگ ترا پغاڑا دا چی دم میزان نروستا کل چی عمال وطل لیشی بیا پور غاڑ جنت دے او یخ کی جہنم دے پا دیبانے با یو پولی خود لے کی دلیشی وست پدا پول ہر سڑے پار کئی دا دین اخلاصے نشترے تستا اختیارات نشلی جزن پوری وزم سن پوری وزی تستا خواہ خونا دا تو پوری وزی پا دیبانے لان دی جہنم دے دبارا پی نرے پول لے او دا پول پوری غاڑ پوری وطلے دے وست دا پول دا بار سڑے پار کئی قرآن نم دا مسلم آدم دا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا نشت پتاس کی یو تنم مگر اب ورزی پدے جہنم باری او تفسیر پدے کنارے پدے جہنم بد بر ورزی کان علی ربک حتم مقضیہ داستا پرب بانے یو لازمی پہ سند چاغمخ کے نشوی دا اللہ پزان مقرر کڑے دا پزان لازم کڑے دا چھ پورس دا قیامت بانے ارس سڑے داو پری پول بانے ور پوری وزی انبیاء پی ور پوری وزی نور خلم پوری وزی زکری جہنم نا اخوا جنت تے جنت تا تک بغیر دا دی پول نشکی دلے اولا بے فرمائی ثم ننجی اللذین اتقو بیا منگ متقیان خلاص کو ونظر الظالفین فی حاجی فی منگ بس ظالمان پائے کی پڑ مخیو غرزو آئی متعلق یو حدیث تو حدیث ذکر کرو او ان شاء الله تعالی اینده کی بیا د غیر ور شکم متعلق بحث تر میزان متعلق اغي بحث به ان شاء الله اینده جمعه کی کو نبی صلی الله علیه وسلم فرمائی و یضرب جسر جهنم حساب کتاب درستا د جهنم د پاسا یو پل بو وهلی شی نبی صلی الله علیه وسلم فرمائی فاکون اول من یجیزه پٹول انسانیت کے اول پسیم چھ زبر دی پول نہ پوری وزم دا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت دے چھ پٹول انبیاء کی بلکہ پٹول انسانیت کی لاول نمبر چھ پوری وزی پدی پول بانے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آو پوری وزی و دعا رسول یوم ایدین او پی انباران دا غی دعا پدی ورز بیانی سی اللہم سلم یا اللہ دا خلق محفوظ ساتا اللهم سلم یا اللہ دا خلق محفوظ ساتا ہر یو نبی دخپل امت دا پارا با دعا کئی دخپل امت دا پارا با زاری و منت کے اللہ تا یا اللہ زما امت محفوظ ساتا یا اللہ زما امت محفوظ ساتا اے تمرا خطرناک ترین زیرے چھ پدا و رس کی امت انبیاء علیہ السلام دعا گانو تا احتیاج دے چھ انبیاء دا با دعا گانے دخپل امت دا پارا کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَبِهِ كَلَالِيمُ
پدی جہنم پانی کونڈی دی پدی پول پانی تیر چاپیر کونڈیم دی دا پول چی پوری وطلے سیڑون تا دوارو سیڑون تا کونڈی دی مثل شو کے سعدان صحابہ کرام و نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سعدان بوٹے تاثری دلے دے دا پارب کی بوٹے ہو از غیدار بوٹے اسی کونڈا گونتی از غیلارا ویل شو کو سعدان تاثری دلے دے از غیر سعدان بوٹی اب پی جنی اغیر آویا رسول اللہ ویلم دکر سعدان بوٹی پشان تری غیر انہا لا یعلم قدر عظمها الا اللہ مگر دمر دا چر دغه کونډي دغه غټواله دا صرف یو رب کائنات ته معلوم دی د بل چا ته معلوم نه دی فتحطف الناس باعمالهم دا کونډي بیا رسی کونډي نه چې په زیبانه پرتی دی فتحطف الناس باعمالهم دا کونډي او په خلکو بس عمله کوي خلک په تختی په دې کونډو باندې ور تیریږي نو دا کونډا په زیب پرته نه ده فتختف الناس بعمالهم خلق پتختي یو برانی سخت ورارتی بل برانی سخت ورارتی فتختف الناس بعمالهم ند اللہ نبی وی منهم الموبق بعض بدی کے خلاقی دنی کے بعمله پخبر عمل سرا او منهم المخردل بعض بدی کے آج شابرے پرا غرزی کے خڑپو سبانے ثم ینجو بیا بی سخلاشی پخڑ پو سبانے اوزان بتر اخلاصی دا کونڈے برانی سبے بدا زان اخلاصی رانی سبے بزان اخلاصی بل روایت کے راغی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مدحزت مسلت زید خوی دلو دے زید راولی دلو دے خلق پکی خوی گی التا خلق پکی راولی گی دا سا عام پھول لدے لیکن انشاءاللہ تعالی عند جمعو کے با منگ دا دے وضاحت کو چھے دے کیفیت دے صفت سنگرے سمرم اقدار بانے دے دائی تفصیل با انشاءاللہ تعالی عند جمعو کے منگ کو صرف دلتا آغا حدیث ذکر کو چھ پائے کہ رسرات دائی ذکر راغلے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے فرمائی المؤمن فیہا کب طرفی مومن سڑے پدید سی تیری کی لگ رستر کی درب پونتی او دارنگی وکل برق وکل ریح مراتب دی سوک پر رستر کی پرب پر مقدار سوک پر بریخدا پشانتا سوک پر تیزی سرے پشان بانی وکا اجاوی دل خیل او سوک پر کرا اسون پشانتا مندی وحی ور رکاب دارنگی اسون اوخان پشانتا بیوی فناج مسلم سوک بخلاسی دن کے روغ رمٹ پئی ونا جن مخدوشن سوک بخلاشوئے لیکن دی کونڈو بکرولی را کرولی وخی بیتی سڑولی راڑولی بی ومکدوسن فی نار جہنم اور سوک بولت جہنم تتلی او بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حتی مر آخرهم یا صحب صحبہ اخیرے کشی تیری گنو آب اسی پخڑ پو سبانے آتی ری بریوایت مسلم کے داسی ری حدیث مسلم کے اسدہ الفاظ امر آخری ری اللہ نبی فرمائی کلچی پلا پا جہنم بانے کی خود لیشی وترسل الامانت والرحم امانت ہر قسم امانت چرے کامات ری انسان دا طرف نہ ملاو دے او کاغاد دا اللہ را طرف نہ ماتکم زیماری ملاو شوی دا دا امانت پر آولے کلیشی والرحم او خپل ولی عام چی کم خپل ولی نساتو خپل ولی او دارنگی امانت تا براولے کے لئے شیم نفتقو مان جنبے سرات داد دی پولی سرات یو سٹو بل سٹو بودری کی رحم خپل ولی او دارنگی امانت تا بلا پولی یو طرف تو بل طرف تو بودری کی نابو حریرہ رضی اللہ عنہ اب فرمائی دی پول اگر حالات تم ذکر کئی خودلتو صدا خبریات داری دادوشی نوالے والار دی یو امانت بل خپل ولی دا اشارہ دا دی عصمت تدا چھپا دے پاپ کی دا خلق را دیر نقصانات کی زکب دا دوار ودری گی امانت اخپل ولی رازی گورو کرا چھ مگا امانت داری کو خیانت گریو خپکی گو بنخا پا دے وقت کی اللہ ما شاء اللہ سکسان کو بچی نشوئے لے نور ہر سڑے چھ کم دے سرات سخائن دے سوک دا اللہ پا حق کی خیانت کئی سوک دا مخلوق پا حق کی خیانت کئی مونچی تا خرابا کی دا اللہ پا حق کی خیانت تاوانا کرو دا دین پا باپ کی مگنے سونا خیانتونا واقع کی او دا دنیا پا باپ کی خیانتونا گو رئی خلق اپنا دنیا جوڑ شوئے دے دا دنیا بچی جوڑ شوئے دی دائی پا بنیاد پانے خلق خائنان جوڑ شوئے دی او دویم خپلولی خپلولی منگ پالو کنا دا صبر بچوکو کی دا صبر بچوکو کی
او دا به څوک دې زړه ته تسلي ورکړي چې خیر دی ما سره بد دې خپلوان کړي خو راشه ورشه. دا ډېر ګران کار دی، هیڅ آسان کار خو نه دی، دا ډېر مشکل کار دی. خپل ولی یاد کړئ، خپل ولی تابه د سرات پولیس سرات یو سیټ بل سیټ ته مودریږي. نو چې چا خپل ولی ماته کړي رانیسی بے پریدی مخکی را الٹا بے جہنم تورار تے خپلم خواہ را خپل ولی کا پالے او کا نہ پالے دار چا خپل خواہ را زمان خود را دے بیان پو حد پوری خبر را مو خود اور چاہتا سویلے نشو حجمات تا کا خواہو تو بے چاہتا بارک پر ایک کسا کے چاہتا ویلے نشو جل کا دا کارما کوا کوئی ستا ماکی سا کار دے وی خپل کار سر کار لرا ستا دا کور را نرازی سنو کر دی نیم سپا غلام دی نیم پا کوٹا کے نیم ناس مو خو خلکو تک بار خبرم نشو کولے پر ممبر بانے خپل زلط تشکو خپل والی دا خپرم خواہ را کپالے او کنے پالے نابو حرارا رضی اللہ عنہ فرمائی چھ دا پول کل کے خود لے شیو سیٹ او بل سیٹ تا اللہ نبی فرمائی خپل والی امانت بہدر والی شی بے وی والذی نفس ابی حریر تبیدی قسم پہا غزات چھ دا بو حریرہ روح تا غ پلاس کرے ان قارهم ان قار جهنم لسبعین خریفا لسبعون خریفا قسم وی پاغ سات چی دا ابو حریرہ نا پستا پلاس کے جہنم جور والے اویا کال پا مقدار بانے دے دا اویا کال پا مقدار بانے دے اسی تا سنے تفوز کو نور تفصیل بائندہ جمعہ کی ذکر کو یو نرے دیوال برختر دے یو نرے دیوال دے دا شاد آخر دیوال لے صرف عام دیوال لے یو کس پلار شکنے دو قدم پیوالے یو نرے دیوال خطرے دا بھولا کو حالای چی پاہمان اخپم رازی او یو دو قدم تا پاغبانی والا کرا تخکت غرزی کنا غرزی یو زی اویا کالا پا مزل پانی جوور دے اویا کالا او پولم نرے پول لے تو پی زمانہ تیر شی ایسا سوال لے چی با دیبانی با تا تیر شی داو پا دینے کی گی چی او زمانگ آلا کانو گو رے من یو غم نرے چی بھی جاڑو نم آلا کان سو گو رے آلا کان دا خاص کردہ پختانہ نی دا دا اللہ پہ یو قار پانے گرفتار اخبر خیرت و پختوی خط بکلا اس لہا یو بل شے جل شے ماتے یو کس خبر ہوگلا اللہ یو بل خمرا گلے دے پہ یہ خبر ہو کمان منگا سوئی ہوں من خو مریخ پلی خرابی کرے خدا لکان خوزے لن رازی دا پختانہ چے دا خیرت نمو دا پختو دا اس پہ موبائل کی پہ نیٹ پانے یو بل شے یو بل اپلیکیشن دے اگر پکی دے خلقو لوٹ کرے رہے اللہ کانو جینا کئی برائے راست یو بل سر خبری کئی یو بل تا سا پیسے میں زیلی یو سا جواری خوندی شروع کرے گا اللہ کانو جینا کئی مخامخ ہے ویڈیو کال باندی جینا کئی اللہ کانو یو بل سر خبری کئی بیہودہ الفاظ سپک الفاظ داسی الفاظ چاہم بے حیاء خلق نشوے لے اکنچل خلقی نشوے لے لیکن دے زمانگا لکانو او زمانگ دوی پختر اوچی نکو پدا کگل کسان مبتلا کرے رے او دائیو بسر جوارے نی پدی شروع کری چی دی جنے تو پیمنٹ سو ٹیر کے او دی جنے تو پیسے سو ٹیر لیگیا بیسی جواری پی شروع کری اید اللہ پکار اختا خلق دا پکم غزب تاسو اختے ہوئی تاسو بل کار نشتا لے بل سپلاس صدر زی چی تاسو بل نوی نوی آرامی تو برا جوڑوئی نوی نوی خباس تنو بتاسو لی معاشرے تراؤڑی معاشرے تتساسو خسیہ نشی پیش کولے یو خا اخلاق نشی پیش کولے چی دا کن تاسو پیش کولے اللہ ری رتاسو خط پکلا دم ربی ایماری خونے دا پکرا رکسن چی زمان دا پختانی شروع کری دی اور دی پختانو دا پی ایماری شروع کلا تخپل خور نلارے تولور نلارے تمور نلارے چھے تو پردی جی نہیں سر برائے راست پر ویڈیو کال بانے درے سلور کسان برائے راست خبر کی درے سلور کسان برائے راست اور داس اس پک الفاظ یو بلتو چا رچا پا خلن رازی نو اویا کال پا مقتار باندے دے جہنم چور دے گھڑک اندر اور تم پا ویڈیو کال بانے پردو جی نے کوس خبر کیوں دو بھی تیر شی دا تا سوال لے زبانو اللہ نا یہ ربن اور پکار دا تی حالات تا زن لک بیدار کئی دا غفلت خوبون بستے پرے دی نور انشاءاللہ تعالی دا دی متعلق چنور کم پاس دے چی جہنم یو حدیث معلومی کی چی دا دیر نرے او دیر تیرم دے او دیر نرے ام دے دے یختن نرے دے
بل روایت کراځي چی کړه د اسمک په دیږي دا خلق په پو پولیس رات پانل ته دي څه تطبیق ته دا ان شاء الله تفصیل باندې جمعه کې بیان کو او دا غنور چې کوم احوال یې او بیانو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين.